السلام علیکم پښتنو امید کوم چې غون بخه په سور کې راغلی د اذان سرګیډ چې کوم دی بادشاہ جی راغلی او زاهد خان ناغلې دی بادشاہ جی وای کنه یار د سرګیرو ولې بنا وکې یار بس خوایش او ارمان یې نو بس څه وکړو دا ولا اوس د بای سو کارو شون ما خلاص ما خو ځو کنه بادشاہ یې د بای سو نشو ما کنه یار ها ایسو دا بادشاہ سي بوډا دې ختم دې تبا وادر کړې نه ها نه کې را السلام علیکم ملګرو مشهور ټیک ټاکر حزان خان کوم خپل سالګیره مناو کړی دا پکې مشهور کم ټیک ټاکران چې دی هغه پکې شرکت کړو دا وخت تاسو په سکرین باندې ښکاری مشهور ټیک ټاکر بادشاہ جی ورسره کم قاری سیب نن علاوه بل کم فنی ویډیو چې جوړی هغه کس دین علاوه مختلف ځای درمان او د مردان سیمې سره تعلق لرونکو بشمار ټیک ټاکرانو باقی شرکت کړو دا وخت کم نه هغه تاسو په سکرین باندې هم کته شي د ځان خان کوم سالګیره چې دا هغه مناو شوې ده تاسو یاد وی زبتا استاد اعظم خان بارک الک ذکر وکم چې تقریبا 877.9 کے دین علاوہ یو سو ایڈیانی نوری چې باغی باندې هم خپل فالوور لري په خیبر پختونخوا کم ټیک ټاکران کې یو خپل نوم دی او دا کم سالګیره په موخه چې دا مختلف کم ټیک ټاکر چې دی هغه غون شو او هغه چې کم سالګیره دا هغه مناو کړی دا نو دا کم معلومات چې دا کم نوې خبر چې او کم دا ځان خان بارک نو زمونږ طرفه زمونږ ټول ټیم د طرفه هغه ته هم د ډیر زیات خوشحالي پیرزونی سالګیره دی مبارک وي او الله دی وکي په ژوند کې د الله برکت واچوي کم ویډیو چې جوړوي هغه به هم تاسو هغه کته شي په سکرین باندې داسې قسمه ویډیو چې کم دی هغه جوړوي نو دغه لنډ شان ویډیو واغم تاسو سره شریک کړو ان شاء الله بل ویډیو کوم ملایو الله حافظ